أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم د لوی خدای په نامه چې ډېر رحیم او کریم ذات دی. پښتیج ناز زموږ محترم سپین ږیری ملک مجید کاکړ، واب خان، نور باچا صاحب او ټول مرګرو تاسو ټولو ته د زړه له تله سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ومغفرات. د خپل منجلس آغاز په دې یو شعر باندې کوم. وای څوک چې زموږ سپیرې جونګړې سوځي، څوک چې زموږ سپیرې جونګړې سوځي، آغا به هم خپل مایلونه بایلي. یا به پښتون پښتونستان جوړوي، یا به پر خپل وطن سرونه بایلي. رونو د آدم علیه السلام سه راونه سه درنونه پوري که انسانیت دی که ځنګلیت دی، د هر شي بنیاد د یو تن څخه شروع کیږي او یو بوټی لګیږي. هغه بوټی په وختن وختن باندې لویږي. که انسان دی، ځوان دین جوړیږي، که درخته ده موږ ته وینو چې څونه کشنوټي بوټي ولګیږي څومره غټ. پښتون تاپوز مومنټ چې جېژېدلی دی دو نیم کاله ته اوس رسیږي، لیکن د الله په فضل سره پښتون تاپوز مومنټ نن ټیک دېرش کلنی ځوان دی. دېرش کلنی ځوان وخت لري نه دی. موږ اوس و هغه ځای ته رسېدلی نه یو. موږ اوس د خپلو خوږو څه ژاړو، بغارې وو، نارې وو، پر روډو باندې ناست یو، پر خپلو ورونو باندې نارې وو، پر خپلو عاجزانو نارې وو، پر خپلو قریبانو نارې وو، پر خپل کام نارې وو، پر خپل قبیل نارې وو. د خپل کام په ملهم لګیا یو، د خپل کام په پټۍ لګیا یو، د خپل کام په پوهۍ لګیا یو. هغه ورځ لرې نه ده. نن زه ډېر خوشحاله سولم. ما نن واب خان د سړي سره زما ملاقات وکړې، هغه ګایدلی نه سولو، لاسونه یې کاژولو، داسې تندرست نه وو لکه موږ تاسو چې څونه نفرت یې د دوی د کور و مخ ته پر غونډۍ باندې د ایپسي یو دیوال ډبرې راګرځولې وې چې څونه نفرت یې د دې خلکو څخه کاوی، دې لیوني. و ما ته یې ویلې ورته راغلی توپک دې راوړی دی، پر دا خلکو ورته ټکان کوې ولې؟ ما ورته وویل ډېر خوشحاله شو. دومره خوشحاله شولو چې بیخي زیات خوشحاله شول. درته زه ډېر خوشحاله شولم چې زموږ د کام، زموږ د قبیل، زموږ د وطن سره څونه ظلم سوی دی، څومره جبر سوی دی چې د یو لیوني دونه نفرت دی. نو زموږ په ذهنو کې خو اور بل دی. اور هغه ورځ لرې نه ده چې موږ به د دې زورور لاس داسې په لور پیچو. د هغه ورځې ته به د نن په حساب کې لیکالو، حساب به ځینې غواړو. دا تحریک صرف د بغارو دپاره نه دی جوړ سوی. دا تحریک صرف د خواستۍ دپاره نه دی جوړ سوی. وخت را روان دی، وخت را روان دی. زما دې قسم په خدای وي چې د دې ارنایي د هره درخته خو پسې وغاپي، د هره ډبره ولې چې پسې وغاپي، د هره شله ولې چې پسې وغاپي، په دې کلي به ځغلي، په میدانو به در دې غرو اوړي. قسم په خدای که د سر د پټېدو ځای پیدا.
موږ بم پته سلی نه چې دا ډېر لوی لشکر دلته نه استي دا دلته دونه لوی لشکر نه استي چې دا نن ځانونه منظم کی دا نن ځانونه د سب کی راولي د تنظیمي ساحه کی برخه کی دا ار سړی در شا کوم لري دا ار سړی در شا کبیل لري چې مخلص ایمانداری یو جذبای چې زب کام د ظلم خلاصوم د دې دشتګردی سب خلاصوم د دې قبضه گردی سب خلاصوم د دې بربریت سب خلاصوم د دې تیارې سب خلاصوم د امن ژوند در به بیا د روزګار ژوند در به بیا ش ژوند در بیا د خوشحالی ژوند در به بیا بیا به د دې کام پر دې ځوانانو باندې اتفاق وزي بیا به ملګری کیږي چې دا قوم سره ملګری نسی یو سړی په دې ګردار نه یې کې ناشتي موږ دا خوبونه نسو لیدل په چمن کې د هر وخت کې تاسو دا سوچ وي تاسو وګورئ تاریخونه چې شروع شوي دي یو سړی شروع کړی دی یو سړی تاریخ شروع کړی د خپل قام د خپل قبیل د خپل وطن په ایمانداری باندې انقلابونه کړی دي انقلابونه کړی دي زه اوس په چمن کې چې دا اوس یو ټلیفون زه وکړم سبا چې زه وردم لس زره کسان به پر میدانه باندې ناست دي ولې زه ټوله ورځ هلته دکان لوم ورځغلم ریړۍ لوم ورځغلم مسجد لوم ورځغلم هر یو ته وایم چې وروره دا خلک چې دا زموږ ځوانان ولي په ګولۍ باندې ولي روزګار ته یې نه پرېږدي ژوند دوی خو په اویا کاله و موږ ته کارخانه نه ده راکړې بجلي یې نه ده راکړې اوبه نه راکوي تعلیم نه راکوي صحت نه راکوي سړک نه راکوي ټول زموږ ژوند متنازه جوړوي متنازه چې موږ په خپله درغاړو ځله نیولي پر سل کوره باندې یوه برمه اوبه راکوي پر سل کوره باندې هغه د پنځوش کورو کېږي دا نور پنځه اویا چې کوم دي هغه ټول په لاخته دي درغاړو ځله کشوي یو ټرانسفارمر بجلي راکوي هغه د دولس کورو جواب وایي پر هغه باندې سل کوره دي ګرده درغاړو ځله کشوي سړکان تاسو وینئ زموږ ټول ژوند متنازه دی دا کوم دی د ارنایسه کومه کویله وړي کوم مال دولت وړي دا مال او دولت کدی په دیارنایي باندې د دې لسم روپی خرڅ کی د دې لسم روپی دا کم مال او دولت د دیارنایي سوړي کم زنګلات ور سوځي د دې خلک به بیا په کراچي کې مزدوري لرځي کوچ لر به مزدوري لرځي د خپل وطن به مسافر چې د دې پیسې پر تعلیم لګېدلی ولای د دې پیسې پر صحت باندې لګېدلی ولای د دې پیسې پر رونا باندې لګېدلی ولای د دې پیسې پر سیالي لګېدلی ولای خو د دې زموږ سره دشمن پالیسی د دشمن پالیسی په اویا کال کې چې دې خلکو زموږ پر قام زموږ پر قبیل زموږ پر وطن باندې څومره پیسې پر دشمن پالیسی خرچ کړي دي چې په دې کې لس پرسنټ زموږ په دوست پالیسی خرچ کړي وای نن به زموږ په ګرد وطن کې ناسواد څوک نه ولای ناسواد څوک به نه ولای نو ورونو زموږ سه منظمتوب غواړي زموږ سه اتحاد غواړي زموږ سه اتفاق غواړي موږ به اول در خپل ایلو در خیلو سره تیریږو زه پلان کې ځی زه پلان کې ځی زه پلان کې ځی خانو ملک صاحب د پکوړه ووي چې را روان چې موږ ټول ځله شل شل کوي ځله شل شل مې کوي د د پلار د لدرې کسان در ولې دا اوس موږ روان پر لشکر په لبسې چې را وښه د کم ځای سره روان یست څه کار لري دالته چې شکوي دالته درې کسان ولات نو چې اوس موږ ورشو سوي پر د سر مې چې په لاخ ورته نیولې ور کسان بختای کې چاره څه پاتې دي دا خو دې زموږ د بیمتیا ته ګوري دی دا موږ په خپل په لاخته یو دې ته ګوري زموږ وخان او ملک ته ګوري دا خان او ملک لر موږ په ډاله ورته د لمنې روی ورته ونس چې ورور زموږ د خام زموږ د کام خان یې زموږ د وطن ملکه دا خلک چې زموږ سره څونه ظلم کوي نو خلاص زموږ په سب کې ودرې زموږ سره ملګری سه د دې کام غور وکړه د دې قبیل د دې وطن غور وکړه
والله که سړی مور شي دی به هم چې دا د دوی وفاداري کوي ما لیدلی دی اول دوی دی وژنې لکه سپي قسم به خدای کې په د جنوبي وزیرستان کې چې لاس ور واچوي هم یې اول ودغه وفادارانو ته لاس ور واچوي په چمن کې چې لاس ور واچوي هم یې ودغه وفادارانو ته چې د دوی ډېره وفاداري کوي اول یې دغو غاړې ونیولې را کشه کړي جیل هیڅ زور نه غواړي د جیل ټول ورونه باچا خان خان شهید پر خپلو اډو باندې سړ کړي دي قسم به خدای په جیل کې د دې قام د پاره د دې قبیل د پاره د دې وطن د پاره لکه د امید دنیا جنت لره چې ولاړ شي ولې ته د دربور سره نه اخته چې ته جیل لره ولاړ شي وتاله د باندې مور بل دلته مور درته بل ته د قام په سیالي تللی یې د وطن په سیالي تللی د قام د ټول قام دعاوې په تا پسې دي د ټول وطن دعاوې په تا پسې دي د ښځو دعاوې په تا پسې دي د ماشومانو دعاوې په تا پسې دي د نارینهو د ځوانانو د سپین ږیرو دعاوې په تا پسې دي بیا به جیل څه شي موږ ګټه به هلته یې که موږ د زړو او د مزغو سه دا د بیرې دا د خوف دا د وهم جالونه پورته کړل ومې غورځول چې څه کوي د پروردګار ذات یې کوي چې د پروردګار اراده نه وي د دې درخت څخه یوه پاڼه هم نسرۍ لکېدلی یوه پاڼه موږ ته یې خوف په زړه کې په دې راچولی دی زموږ مشران په لنډکوزر اخته دي په پجارو اخته دي د ده مینه مړه ده ستا هغې د خاورې خوري موږ هېڅ شی پر ده باندې نیت نه دی بس خدای دې لس لنډکوزره نور ورکړي لیکن د قام په سیالي کې که نه شي درېدلی موږ خواست ورته کوو چې د قام په ناسیالي کې نو مه درېږه اول خو راشه د قام سره په سیالي ودرېږه د دې وطن سره په سیالي ودرېږه که سپین ږیری یم دا هم زه ولاړ یم سپین ږیری که ځوان دي دا د نور باچا ولاړ دي ملک مجد ولاړ دي وابخان ولاړ دا ټول قام ولاړ دي دا ټول قبیل ولاړ دي ته نو هم راسه ودرېږه که په سیالي نه سې راتللی بیا نو د ناسیالۍ حق نه لرې چې ته د قام سره ناسیالي کوې د هغه چا سره چې هغه ګرد قام سره د ګرد وطن سره ظلم کوي زیاتوب ورسره کوي احتیاط به کوو اتفاق به کوو دا ذمواریانې به د خپل ځان ذمواریانې بولو چې کوم د دې تحصیل مشران دي د دې لاسونه به مضبوطه کړو چې دا خلک ته احتیاط و اتفاق وکړي زما دې قسم به خدای دلته که پلوس دي هم دلته که اف سي ده هم دلته که ارمی ده هم که پر څلورو نو درته پراته راسئ زما برېتونه را وخریاست دا ځوانان دي اتفاق سره وکړي دا ځوانان دي احتیاط سره وکړي دلته یو آیین شته پاکستان یو ریاست و ځان ته وایي دلته آیین شته قانون شته پارلیمان شته عدالت شته په هغه عدالتي ادارو کې چې هر څوک زموږ سره خبره کوي موږ یې ورسره کوو که دلته پوځ آیین نه مني قانون نه مني که دلته اف سي آیین نه مني قانون نه مني که دلته ضلع انتظامیه آیین نه مني قانون نه مني که دلته عدالت دونه کمزورې دي دا خلک دا آیین په دهره کې نه سي راوستلی آیین ته و قانون ته تابعداره کولی نه سي د دې تابع نه سي جوړولی که دلته پارلیمان دونه کمزورې دي بیا نو موږ ټیکه نه ده اخیستې چې موږ به د مور د ورست آیین منو د د مور د ورست قانون اول به دی منی دا قانون اول به دی په دې آیین کې ځي ولې دی تنخواه پور اخي زه و ده ته ټیکس ورکوم د ده تنخواه زما د جیبر ده وردی زما د جیبر ده ګوټونه زما د ده ماینه زه ساتم د ده کوچنیان زه ساتم په پوشه ورله پټوم دای به پر دې سربیره پر ما بدماشي کوي نو ورونو خبرې سپینې دي ډېرې د تسلۍ خبرې دي خبرې په موږ باندې دي په دا اتۍ باندې دي دا اتۍ دلته چې ناست یاست دا اتۍ باندې کله راولاړېږئ تۍ راولاړ سئ که دوی لکه سپي دی نه درپسې ځغاستله که دوی لکه سپي دی نه درپسې ځغاستله چې وروره چې تۍ وایست هغسې دلته به دی منشیات خرڅي دی به پتې پراخي دای بس ما جس دا می گس ایر تا دی خلگو مکمل کاروبار چی کم دیاغا منشیات دی جیلو دو جیلو لزو لاره لما پا کواتا کی جیل پا خوزدار کی جیل
تی خودل تارنایی شاید پارنایی که ولی که داغر سلرم ایسا منشیات لاستا پاگا جلو که دای منشیات چه ارنو نوزیه دا جلر ماواره دا یو لوی داکتر ماواره نو طول چه ارنو نوزی اپسی والا سر ترنو که پر تلاشیب که کهی دا تاندارانو دا گرد چه ارنو نوزی دی تلاشیب که کهی نو دا منشیات دلتا چوک راوی پا دا جلو که دا منشیات چوک راوی دا دی خلقو دا پالسی دا دای پشتون بلوچ مکمل پا منشیات وقت کهی پا دای نشوی وقت کهی دا سیالی سیا چهی دا سیالی سا نو دا چول موش پا سیالی باندی چه پوکو خپل ملایانو سایبان تا ورسو پشتون خواه ملی عوامی پارتی تا ورسو عوامی نیشنل پارتی تا ورسو دل دا چه چون سیاسی گندون دی دیر چولو تا ورسو خواست رو تا وکو زاری رو تا وکو چه رو را وطون استه مبارک چه مرداری پارتی چه الیکشن رالو آقا پارتی تا وطور کوو لیکن دا دا سیالی پا جنگ کی باید چه پا مش کی تفریق نی مش یو اتیادیو یو اتفاقیو پا یو اتیاد با انسر روانیو پا یو اتفاق با انسر روانیو بیا برازو انشاءاللہ بلا پیرا چه مش رازو مش گورو انشاءاللہ مش جر رازو که خدا کول ارنائی لبا مش برتا بیا دیر جر رازو مش گورو چه دا خلق چو نکار که نن خدا دی تقریبا یو نیو سل کسان هستی بلا پیرا چه مش رازو بای چه زر کسان هستی کم سے کم زر کسان ستی خواری بم گورو انشاءاللہ پا دیا میاشتا که مودای خواه وست با نور باچا و عبدالواب صاحب و مجید صاحب سر منجلس وکی چه موش پا کار دادی چه موش دا طول جنوبی پشتون خواه دا چمن سر روان سو پر پشین راسو دا پشین سو پر کوت راسو پر کچلاغ راسو دا پا مخر آواخو شاو خواه و پلاک پر گرد دا بایند راو گرزی رو سمتن دیم سازی بام کو و رو رک پر ارنائی باندی هر وقت با دا رالل هر وقت چه آواز پورت سلو زما دې قسم په خدای کوټه وکړو چې لاغو چمن به داسې در سره ولاړې لکه ستی ورونه لیکن دا چې یم پر چمن باندې هم ډېره لویه پته ورځ ده په کار دا دی چې تاسو هم پر سوشل میډیا باندې د چمن دپاره آواز پورته کړئ په چمن کې دا دی زموږ اختر یې په ډېر ویر ولاړې ډېر ځوانان یې مړه کړل د اختره بعد یې د بم دماکه راکې وکړله ډېر ځوانان یې پکې مړه او ډېر ځوانان یې پکې زخمیان کړله دا توره جوړه مې د اختر د مخه اغوستې ده په ویر اخته یو پروګرام له نه کړلې دا واب خان ډېر مجبوره کړلو چې ورور ارنایي له به خامخا راځي زموږ خلک وایي چې ملا صاحب دې خامخا راځي راغلي یو وتۍ ته خواست کوو لاسونه پر له واچوئ احتیاط سره وکړئ اتفاق سره وکړئ ما دې قسم په خدای زړ ظالمان دي د ګرد کانته د سوزلو پروګرام جوړ کړی دی کور مې ودان خدای مې عزت وکړه سلامت